السلام علیکم خو ګوګتونکو نو د ټول ناول خو زه تاسو ته کار نس کې ټول نه اهم خبر وخیم تاسو چې په دې خپل سیستم کې وینډو کې تاسو ویم ویئر انسټال کړی وي او ویم ویئر انسټال کړی وي او هغه کې بیا تاسو کار لینکس انسټال کړی وي نو تاسو ته ایشوز راتلی شي لکه دا کار لینکس چې کوم انسټالیشن دا کې کنه نو چې کوم فایلز وي وغیرہ هغه په دې سی کې دا دغه کې جمع کیږي کنه نو تاسو که سی اکثر کسانی سټوډنټ سی یا دغه یوزر تاسو چل کوي چې کله وینډوز انسټالیشن کوي نو اکثر دا دغه سی ور له ډیر کم سپیس پرېږي په دې دغه سټوریج کې نو اکثر دا ډیر زر فل کیږي کنه نو اکثر به داسې چل کوي چې کم سافټویر وغیرہ غو انسټالیشن هغه کوي نو هغه بای ډیفالت په دې سی کې اداغه سټوریج هغه جمع کیږي دا به ډیر زر فل کیږي نو کوس یو څو غوښتغالي چې مونږه د کم ویم ویر وی د دې چې تاسو کله اپډیټ او اپګریډ وکړئ نو دې سایز هغه سیوا کیږي د دې سایز سیوا کیږي نو دا تقریبا د 20 جی بی نام د سیوا او د سپیس نو هغه د پاره به تاسو وکړئ تاسو د پاره په دا کې به ډرایو کې به نورم سپیس وی پر ډرایو ته تاسو د اړولې شی هغه به تاسو څنګه اړولې شی تاسو چې لاړ شئ دا په ډاکومنټس کې دا پراته وي ڈاکومنٹس تاس لاڈ شاین زما دا په ڈاکومنٹس کې پراته دي ما تاس تا لوکیشن خیما او دا ورچوال مشین تاس یې نه دا تقریبا ما د دې اپډیټ او اپګریډ لا نه دی کړی او د دې سپیسوم له دې هغه 9.5 جی بی دی صحیح شو دا چې اپډیټ اپګریډ وکي نو د دې سپیس هغه ډیر سیوا کیږي نو تاسو بیا د دې سینه دا اړول غواړم سیمپلی به دا کاپی کړئ کاپی به ووهئ زه خو نه اړوم ځکه چې زما بل دا کې سپیس کم دی نو تاسو بیا چې کم ډرایو کې سپیس سیوا وي هغې ته دغه شان موږ کولی شئ هغه اوپن کولی شئ او هغې ته پیسټ کولی شئ دا ما تاسو ته طریقه وښودله او بله طریقه زه تاسو ته ښیم چې کله تاسو ویمویر کولاو کوئ ویم ویئر چې تاسو څنګه کولاو کوئ نو تاسو ته هغه کاری لینکس اوپن کولو هیڅ اپشن نه ملاویږي صحیح شو نو تاسو به حیران شئ کنفیوز به شئ او تاسو ته به پرابلم وي چې دا به څنګه مونږ اوپن کوو نو هغې اوپن کولو لپاره به تاسو داسې چل وکړئ چې دې ځینه هم تاسو کولی شئ اوپن او ورچوال مشین او بل دلته کې فایل ته لاړ شئ فایل کې به لاندې لاړ شئ نو اوپن دلته هم دا د اوپن اغه دلته کی اپشن راځي نو تاسو به اوپن باندې کلیک کړئ اچو اوپن کلیک کړئ نو تاسو به کوم ځای کې تاسو سټوریج لوکیشن د کالی لینکس ویم ویئر اغه جمع کی اغه ځای ته لاړ شئ نو ما تاسو ته خپل سټوریج د ویم ویئر اغه وښودلو اغه ته دغه ډاکومنټس نو زه به ډاکومنټس تراب شم په ډاکومنټس کې زه ویم ورچوال مشینز په نوم باندې چې کوم فولډر اغه ته ولاړ شم هغه کې به بیا ما چې کوم کار لینکس باندې کوم فولډر جوړ کړي هغې ته ولاړ شم تاسو به دلته کې داسې فایل هغه په نظر راشي نو دغه شان تاسو به دا فایل هغه به سلیکټ کړئ نو تاسو اوس کتلی شئ تاسو ته اپشن راغی د کار لینکس کوم کولاولو اوپن کولو اپشن دی هغه تاسو ته راغی تاسو اوس که په دې بټن پرس کوئ که په دې باندې تاسو اوس کار لینکس اوپن کولی شئ اوس تاسو ته یو بل مشوره در کوم تاسو چې کله کالی لینکس انسټال کړی وي او تاسو پکې خپل سیټنګ کړی وي پرسنل سیټنګ هم پکې کړی وي نو تاسو له پکار دي چې کله تاسو اپډیټ یا اپګریډ کوئ یا چرته پیکیجز انسټالیشن کوئ یا پیکیجز ریمو کوئ د کالی لینکس نه نو دا غینه مخکې به تاسو خامخا یو
snapshot د کال لینکس واخلی هغه به څنګه اخلی هغه به تاسو راشئ دی وی ایم ته وی ایم باندې به تاسو کلیک کړئ وی ایم به تاسو کلیک کړئ او بیا به لاندې آپشن به تاسو یې نه snapshot snapshot دې باندې چې تاسو څنګه د ماوس ته دغه غشی کېږئ نو تاسو ته بل آپشن راشي دلته کې ټیک snapshot تاسو به snapshot هغه به تاسو کلیک کړئ په اسنیپ شاٹ باندې او دلته چې تاسو په کم نوم باندې سیو کول غواړئ نو زه بای ډیفالټ دغه اسنیپ شاٹ 1 باندې سیو کول غواړم او زه به ټیک اسنیپ شاٹ دې باندې به کلیک کړم نو دې سره تاسو لاندې کتئ شئ تاسو ته سیوینګ سټیټ دا تاسو ته چې دا کله 100% ته ورسی نو دا به موږ ته د اسنیپ شاٹ به موږ ته واخیستی شي کمپلیټ د دې فائدہ څه شی ده د دې فائدہ دا ده چې کله تاسو دغه انسټالیشن انکریشن د یا پیکیجز ریمو کول تاسو کوئ نو تاسو د سیستم کالی نکس دا کرش کیدی شي څنګه کرش کیدی شي اکثر وګ داس مسله راشي چې دا اوپن کیږي نه یا اوپن شي یا سی بلینک سکرین تاسو تخکاری یا دا چلو شي چې بالکل یو دغه تلاړ شي کل نه کله پکې صرف دغه تلاړ شي دا کمانډ لاین پکې صرف دغه کی اوپن کیږي او دا کم مونږه گرافیکل ډسپلی دا مونږ ته نشو کیږي دغه شان مختلف قسم ایشوز تاسو تراتلی شي نو چې کله تاسو د دا سنیپ شاٹ واخلئ چې تاسو ته به دا ایشوز راځي نو چې تاسو ته به سنیپ شاٹ دا موجود وي سنیپ شاٹ فائدہ دا چې تاسو بیا دلته کې وی ایم ویئر تراشئ او دلته کې تاسو سنیپ شاٹ تراشئ نو دلته چې تاسو غواړئ چې ماته د مخکېنی سیستم هغه دوباره دغه میلاو شي موږ ته په صحیح حالت کې دا کم سیستم چې موږ ته کړی شو دا دې ختم کړی شي او ماته چې کم ما مخکېنی حالت و د سیستم صحیح حالت کې چې ما سنیپ شاٹ اخیستو هغې حالت کې دې ماته واپس سیستم راشي نو تاسو به دلته کې په دې سنیپ شاٹ باندې کلیک کړئ نو ستاسو چې کوم سیستم کې تاسو سیټنګ کړئ هغه سیستم به تاسو ته باقاعده واپس میلاو شي نو ستاسو چې کوم محنت و هغه ستاسو ټایم و هغه به نه ضایع کیږي نو دې دا فایده ده اوس دې ته به موږ څه وکړو چې دا سنیپ شاٹ دا کمپلیټ شي بیا تاسو اپگریڈ او اپڈیٹ او پیکیجز دا چې ستاسو انسٹالیشن دا کمپلیٹ کړئ هغې نه پس بیا تاسو ته یو بل مشوره درکوم تاسو بیا دوباره سنیپ شاٹ هغه واخلئ نو ستاسو لپاره دوه سنیپ شاٹ یو د اپڈیٹ اپگریڈ نه مخکې او بل چې تاسو کله دا اپڈیٹ اپگریڈ کړئ دا سیستم نو دا دواړه به ستاسو سره وي نو چې مخکې هغې نه وروسته کریټ شو نو تاسو سره به مخکېنی سنیپ شاٹ د دې سیستم موجود وي او که وروسته چېرته تاسو اپګریډ کړی او وروسته ستاسو سیستم کریټ شو نو ستاسو سره به هغه موجود وي نو هسې سیفټي دپاره تاسو له دا سیټنګ پکار دی په کال لینکس وی ایم ویئر ورچوئل مشین کې چې دا پرسنټیج کمپلیټ کیږي نو موږ به ورته دا ټرمینل اوپن کو تاسو ته سکرین به لږ غټ کړم چې هر څه درته واضح ښکاري سنیپ شاٹ هغه کمپلیټ شوی دی او هغې تاسو ته باقاعده هغه ټیپ هر څه ټایمنګ او تاسو ته ښه چې تاسو په دې ټیم کې تاسو سنیپ شاٹ اخیستی دی نو سنیپ شاٹ دا فائده ده ستاسو ته د پیکیج انسټالولو طریقه ښیم هغه اسانه طریقه ده چې تاسو کله پیکیج انسټالیشن کوئ نو تاسو ایپ ولیکئ ګټ ولیکئ ایپ ګټ ولیکئ او انسټال به ووایئ انسټال به ولیکئ چې کوم پیکیج تاسو انسټالیشن کوئ هغه به دې نه پس هغه به ولیکئ نو مخکې ما تاسو ته ارکایف هغه ارګنایزیشن چې کوم د فایلز هغه ارګنایزیشن هغه ما تاسو ته ښودلو نو هغې دپاره ټری آپشن ما تاسو ته په اخر کې وښودلو ما تاسو ته بیا ووي چې دا نه ده انسټال نو هغې انسټالیشن به زه تاسو ته واخیم ټری دغه کمپیکیجز دی دا ما ووهو نو دا ما ته آپشن راغی نو دا ما دا سیستم اپګریډ کړی نه دی او اپډیټ کړی مې هم نه دی او ریپازیټری دا پکې ما ایډ کړی
بل ویڈیو کې ان شاء الله تاسو ته ریپوزټری هغه باره کې تاسو ته انفارمیشن شیر کوم او بیا تاسو ته سیستم هم اپډیټ کوم او ان شاء الله تاسو ته بیا ایف ٹی کیٹ باره کې تاسو سره انفارمیشن شیر کوم. فی الحال بل تاسو نه اجازه ته غواړم. الله پامان.